Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my biology. نن موږ یو ټاپک کو پی بلاک الیمنٹ. کله چې تاسو پیریاډک ټیبل لواله پیریاډک ټیبل ځان ته تاسو مخامخ ونیسئ نو چې تاسو کله د ګس طرف ته راشئ نو په دې کې اولنی دوه ګروپونه دي. نو چې څونه الیمنټس دي په دې پیریاډک ټیبل کې هغه موږ سلورو بلاکونو ته ډیوایډ کړی دي. نو په دې بلاکونو نمونه کم کم دي او د دې لوکیشن کم ځای دی. پیریاډک ټیبل لواله ګس طرف ته کیږي. ټیک شو؟ نو په دې کې چې د اولنی کوم ګروپونه دي ګس طرف ته شي نو دا اولنی دوه ګروپونه چې دي نو دا مونږه په اس بلاک کې ایښي دي. دا اس بلاک وته ولوي ځکه چې د دوی چې کوم اخرنی الکترون دي هایست انرژي الکترون دي هغه په اس سب شیل کې راځي. دا اس سب شیل چې دی دا د چا سب شیل دی د کې. ها بیا چې بالکل دی خې طرف ته تاسو څه کوي نو د خې طرف ته د ګروپ 3 ا نوالا د ګروپ 8 ا پورې دا جدا بلاک دی. دغه بلاک ته مونږ وایو پی بلاک. د پی بلاک ولې وایي خبره باندې ځان پوه کې. پی بلاک وته څه کوي چې د دوی کوم هایست انرژي الکترون دي اخرنی الکترون دي هغه په پی سب شیل کې چې دی پراته دي. بیا زموږ سره ډي بلاک دی. نو ګروپ فرست ا سیکنډ ا د دې نه ګروپ تھرد ا د دې په دې منځ کې چې کوم بلاک ته د الیمنٹ د الیمنټس نه هغه بلاک ته مونږ وایو ډي بلاک. دا په تفصیل باندې مونږ وایو د ډي بلاک چې دا ولې وایي چې دغه ته مونږ لا رسیدلی نه یو بل حال مونږ په پی بلاک کې لګیو. بیا د دې ټول لاندې که تاسو ته یادي په کلاس 9 کیمستري کې تاسو ویډیو لینتینایډ سیریز اکټینایډ سیریز یا سمپل تاسو ویلې شي لینتینایډ او اکټینایډ کوم الیمنټ چې دي نو دغه دوه د بجو باندې مونږه اف بلاک چې دی هغه وایو. د دې ویډیو نه مخکې مونږه اس بلاک ویلو کوم پلی لیست چې دی پاکه تاسو کتای شئ. نن مونږه د پی بلاک په اړه کې خبره کوو چې دا کوم پی بلاک چې دی د الیمنٹ چې دی د دې ډیفینیشن او د باره کې تاسو په مخ کې څه ورکړل چې کوی elements in which electron occupy p subshell is called p block elements. څنګه چې ما تاسو ته وې هغه elements چې د هغه چې کوم اخرنی الکترون دي یا هایست انرژي الکترون دي هغه په پی سب شیل کې چې دی راځي نو دغه الیمنټس څنګه سوایو پی بلاک الیمنټس. څه کوي پی بلاک اور ان پروسس اف کمپلیشن یو ته موږ دا ویلې شو چې هغه الیمنٹ چې دا وی چې کوم پی بلاک په کمپلیشن کې د پوره کېدو په مراحلو کې کوم پی سب شیل چې دی هغه پوره کیږي پوره شوی نه خو پوره کیږي نو دغه ته هم موږ پی بلاک الیمنٹ چې دی هغه ته وایو. یا highest energy electrons are in p subshell. highest energy electron مطلب دا دی د اخرنی الکترون هغه په پی سبشیل کې پراته دي نو دغه ته هم موږ پی بلاک الیمنٹ چې دی هغه ته وایو. درې خبرې شوې د پی بلاک الیمنټس چې هغه الیمنٹ چې دا غي الکترون په پی سبشیل کې راځي یا پی سبشیل چې دی هغه پوره کېدو والی یا کم پی سبشیل کې هایست انرژي الکترون چې دی هغه پراته دي. بس کوئی एग्जांपल दो एग्जांपल रास्ते नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन याद साथै नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन से कोला नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मोगा को हम के सब शेल खबर को द शेल्स और द ऑर्बिट खबर न को सब शेल खबर को जैसे कोई नाइट्रोजन सर सो इलेक्ट्रॉन दी 7 इलेक्ट्रॉन दी द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मोगा को न په اس سب شیل کې با زما سره 2 الکترون نازي دا ون وسره ځکه لیکل دی د دې ون مطلب دا دی چې دا اس سب شیل چې دی دا د اولنی سب شیل دی نو په دې کې 100 الکترون نالو 2 بیا یې خاصه دی دلته کې 2 اس لیکل دی دلته کې 2 پی لیکل دی د دې مطلب دا دی چې دا زما سره دویمه شیل دی ځکه چې په دویمه شیل کې زموږ سره 8 الکترون چې دی هغه راځي وګورئ کې د اس سره 2 د پی سره چې دی هغه 6 خو دلته چې الکترون کمی د پی سره ورټول نه جسونه پاتې شي او په پی کې ولګي نو سبا د اس سره دلته کې سو 2 اولنی شیل خبره ختمه شو دلته کې د دویمې شیل د سب شیل خبره کوم چې په دویمې شیل کې اولنی سب شیل چې دی هغه د موږ 2 اس وایو دا 2 چې دی د دویمې شیل لپاره راغلی او دا اس چې دی دا سب شیل دی د سره 2 الکترون دي بیا دویمې سب شیل چې دی هغه زموږ سره پی دی نو دوا وسلور باقي درې پاتې شو ځکه چې الکترون سره ودی نو دا 3 چې دا په پی سب شیل کې چې دی راغی
نو په دې کې موږ وې چې پی شیل چې دی هغه کمپلیټ کېدو والی هایست انرژي کم الکترون چې دی هغه په پی سب شیل کې چې دی پراته دی نو دا دی زموږ سره نو ځکه دې ته پی بلاک الیمنٹ ته ویل کېږي نایټروجن د کوم بلاک دی دا د پی بلاک دی اکسیجن ته راشي اکسیجن سره څو الکترون دي 8 الکترون دي وایي دا د اولنی شیل اس سب شیل دی د دې څو الکترون دي 2 دا 2 2 چې لیکل دی دا زموږ سره دویمه شیل دی نو په دویمه شیل کې اولنی سب شیل چې دی هغه ته مونږه اس سب شیل چې دی هغه وایو نو په اس سب شیل کې به همیشه څو الکترون دي په دې کې به 2 الکترون ټیک شو اوس دې خاصه کې دا زموږ سره پی سب شیل دی خو د دویمه شیل پی سب شیل د دې سره زموږ سره 2 سلور د دې سره 3 الکترون نو سلور زموږ سره دا شو سلور زموږ سره دا شو نو په دې طریقه باندې پی سب شیل چې دی هغه کمپلیټ کېدو والا دی کمپلیټ شو نو اکسیجن چې دی هایست انرژي الکترون چې دی هغه په پی کې راځي په پی بلاک کې راځي نو ځکه موږ چې اکسیجن چې دا د پی بلاک الیمنٹ دی اوس دا په کوم ځای کې په پیریوډک ټیبل کې کوم پی بلاک الیمنٹ شي نو دا په کوم ځای کې پراته دی نو کله چې د پیریوډک ټیبل تاسو ځان د مخې ته کیږئ نو تاسو به خې طرف ته راشئ د ګروپ 3 نه والا د ګروپ 3 ا نه والا د ګروپ 8 ا پورې چې څونه الیمنټس تاسو یې د ګروپونو چې دي خې طرف ته څه کوی دا زموږ سره پی بلاک ټیک شو دا به دغه ځای کې پراته دی اس بلاک الیمنٹ چې دي هغه پیریوډک ټیبل تاسو ځان د مخې ته ونیسئ نو اوس تاسو ګس طرف ته راشئ دوه ګروپونه دي ټیک شو بیا زموږ سره پی بلاک کوم ځای دی ګروپ 3 ا ګروپ 4 ګروپ 5 ګروپ 6 ګروپ 7 او ګروپ 8 دا شپږ ګروپونه چې دي دا به خې طرف ته پراته دي دا زموږ سره په پی بلاک کې ها ګروپونه نومونه دلته لیکل دي ګروپ 3 ا ګروپ 4 ا ګروپ 5 ا ګروپ 6 ا ګروپ 7 ا and ګروپ 8 ا ها اوس موږ دا وایو ټوټل د موږ الیمنټس وایو خو په دې الیمنټس کې څه زموږ سره میټلز دي څه زموږ سره نان میټلز دي موږ دوه بلاک وایو یو اس بلاک یو پی بلاک نو دا اس بلاک چې دی کوم چې تاسو ګس طرف ته اولنی دوه ګروپونه دي آیا دا څه دي دا زموږ سره میټلز دي میټلز موږ څه ته وایو اسانه خبره ده چې د کم سیز نه هیټ پاس کیږي د کم سیز نه الکتریسيټي پاس کیږي دغه ته موږ سوایو میټلز وایو اوس د میټل ډیر شي خصوصیات دي کلاس 9 کیمستري کې تاسو ویلي اذن تر یاد کړئ بیا زما سره پی بلاک دی اوس دا پی بلاک چې دی دا زما سره سدي الیمنټس دي او دا زما سره سدي دغه زما سره میټلز هم دي په دې کې نان میټلز هم دي یعنی بوث میټلز اینڈ نان میټلز نو په پی بلاک کې میټلز هم دي نان میټلز هم دي ام سی کیوز لپاره دا ساده دی تاسو راشي چې په اس بلاک کې زموږ سره څه پراته دي میټلز دي نان میټلز دي میټالایډ دي نن اف دیز نو یا ساده په اس بلاک کې زموږ سره څوک دي میټلز دي په پی بلاک کې تاسو راشي چې په دې کې څه پراته دي نو په دې کې میټلز هم دي او په دې کې نان میټلز دي هغه هم دي نو پیریوډک ټیبل دا نقشه چې ما تاسو جوړ کړل نو دا به تاسو اس پرځي دا دا پیریوډک ټیبل وګورئ نه هغه هم داسې ده نو آسان دی سبق نشته نو موږ پی بلاک وې چې پی بلاک هغه دی چې پی چې دی دا زموږ سره سب شیل دی په ال شیل کې دا راځي خو پی زموږ سره سب شیل دی چې یو الیمنٹ اخرنی الکترون په پی سب شیل کې راځي یا هایست انرژي الکترون په پی سب شیل کې پراته دی یا پی سب شیل چې دی هغه پوره کېدو والی نو دغه ته موږ پی بلاک الیمنٹ وایو د دې دوه اگزامپل ما راوستل نایټروجن ان اکسیجن دا الکترونیک کنفیګریشن موږ وایو بیا چې پی بلاک الیمنٹ په کوم ځای کې پراته دی دا د پیریوډک ټیبل کې رائټ سایډ ته پراته دی د ګروپ 3 ا نه والا د ګروپ 8 ا پورې اس بلاک چې دی دا ټول زموږ سره میټلز دي او کوم پی بلاک چې دی دا ټول زموږ سره څه دي دا نان میټلز دي نو سي آسان دی ګرام پکې څه نشته اسی معمولی شان خبرې دي چې دا انټروډکشن دی په دې باندې بیا انتهایی ډېر ګران ټاپکونه راځي کوشش وکړو چې تاسو به پوه کما خپل علم مطابق کله دې پوه شوي کمنټ کې ماته وایي بیا به کوم څه کنفیوژن یې ماته کمنټ کې وایي او یو کار کوئ چې نور ملګرو سره دا ویډیوز چې دي دا شیر کوئ تھینک یو ډېر